السلام علیکم قدر منو زیم ساسو ہوسٹ شبیر خان ساس خدمت کی حاضر ډیر په احترام لاس پنام د ټول ناول زما لړخه راغلو ټول ملمنو ته زمنګ ججانو صاحبانو ته او زمنګ قدر من کتونکو ته د لوی اختر د خوشالیاں ډیر مبارک شه قدر منو لکه څنګه چې تاسو ګورئ چې زه یوازې نیم زما سره د زما کو ہوسٹ چې ستاروف محتاج نه دا یو ډیر ټیلنټډ ویل نون د سکرین خلا مینا شمس السلام علیکم جی او ډیر مننه شبیر چیتا ماله موقع راکړه هلکه اکثر داسې وي چې کله زه په سټیج باندې راشم نو ما سره چې کوم کس وي کنه نو هغه غریب فریاد کوي چې دا مینه بیبي به مونږ له کله نمبر راکوي خو نن ما سره هغه کار و زه شبیر غلی کړم خو ویل دا ډېره ښه خبره ده مونږ په دې باندې ټول زیات فخر کوو او زه به دا ووایم چې کله هم د ای وی ټي خیبر څه داسې خپرونې شوې دي داسې هلې ځلې شوې دي لکه د دې نه څه کالونه روان دي فیم وینر په نوم باندې یو پروګرام شوی وو سیف هغه پروډوس کړی وو ډایرکټ کړی وو په هغې کې هم ډېر زیات ښه ښه ټیلنټ چې دی ستاسو پر وړاندې راغلی وو او نن هم هغه د ستاسو پر وړاندې دی زموږ دلته ملګري دي هغوی بیا وپسې منتظم شاه یو بل پروګرام کړو د ټیلنټ هنټ په نوم باندې هغې کې هم ډېر زیات هنرمندان راوتلي وو او نن هم هغې موږ سره شته بیا په اخره کې د جس لټون چې دی یو 1300 میاشتو تاسو هغه ګورئ او دغه وجه ده چې په هغې کې دومره زیات ښه هنرمندان راووتل چې نن د هغې دپاره مونږ دا دی دا شو ارینج کوو لګیا یو دا زه به دا وایم شبیره چې څنګه ته دغه شانتې ستا نور هنرمندان راغلي تاسو کتل په سټارټ کې هغوی ګانې تاسو واورېدلې هغې کې جینکې هم وي هغې کې سړي هم دي هغې کې د شبیر په شانتې هلکان هم دي نو زه بل زه خواست کوم شبیر ده چې د دې خپل د دې سفر په حقله باندې ناستو چې زموږ کوم خواږه مېلمانه راغلي سوال استاسو اسی خو زما د هوستنګ یو ایکسپیرینس هو د ریډیو او د اف ام هم خو در سو پورې چې د جس لټون یا د ای وی ټی خیبر خبره ده نو د ای وی ټی خیبر او د جس لټون چې کوم پوره ټیم دی دا غي سر زمونږ د سفر شو هغه ډیر خطر شو د دې ځای پورې چې مونږ رالو ځکه ډیر خلک په دې کې رااله لاړه او زمونږ هم دا غي سره ډیر زیات یو اٹیچمنټ چې کوم دی هغه ډیر یو کوآپریټیو او ډیر ښه ټیم دی نو زم چې رټول نه یو ضروری خبره به دې ټیم کې دام ده چې دې ټیم کې موږ دا غا پوره ټیم د پاره د لاسونو پړکا چې کوم دا ډیره زیاته ضروری ده
اوس په دې وخت نه اخلو خبرې چې کله انکر ډیر زیات کی نو ملمانه ته نبور شي مونږ نه غواړو چې تاسو مونږ بور کو مونږ سره زمونږ د جس لټون نه یو ډیر ښه سندرغاړی دی چې هغه تر اوسه پورې هغه چې څومره شاعري کړې ده چې څومره هغه موسیقي کړې ده هغه تر اوسه پورې هغه په خپله باندې کړې نو دا کریډیټ ماشاءالله زمونږ په نوې کول کې دومره زیاتې خوبیانې دي او مونږ غواړو چې دغه شان دي مونږ سره وي نو شبیر له زه خواست کوم چې په ډېر درناوي باندې مونږ د خپل ملګري له بلنه ورکړو او دلته د ناستو میلمنو ته ژوندۍ موسیقۍ سره یو ښکلو غوندې کې سندره وړاندې کړي. بالکل جی، لکه څنګه چې مینا شمس وی چې دغه ملګری چې هغه چې تر اوسه پورې څومره پروګرامونو کې هغه ساغستې ده هغه خپله شاعري وه خپل دغه کمپوزیشن او په ټاپ باندې را روان دی. نو ستاسو په درو استقبال کې د یو ښکلې سندرې لپاره راغواړم عامر سټیفن. سټیفن لاسونو پړکاچی جب سے دیکھا تمہیں میں دیوانہ تیرے جیسا ہنسی ہے کہاں جب سے دیکھا تمہیں میں دیوانہ ہوا تیرے جیسا ہنسی ہے کہاں جانا جانا تپ سے جانا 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 تپ سے جانا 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 تپ سے جانا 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 تپ سے جانا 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 اے خوب جانا لیوان پایا تمہیں میں تیرے بہن آنے لگا جب سے پایا تمہیں میں سبرنے لگا تیرے بہن میں آنے لگا جانا جانا تپ سے جانا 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 تپ سے جانا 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 تپ سے جانا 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 ماشاءاللہ جی محفل روان دے او دا خوری خوری خلق خوری خوری آوازونا خوری خوری پرفارمنسز لگا دے تاسو پر وړاندې دی دا اختر ورځ شپې دی او تاسو په مخونو باندې مسکاګانی دی خوشحالی دی او دا اختر مطلب هم دا دی چې موږ ټول راوځو
او دا د ویټي خیبر چینل ډېر لوی کنټریبیوشن دی د نیو ټالنټ د پاره چې هغه په یو پلیټ فارم کې دا ټول موجودی راغون کړل د دې پرفارمنسز چکم دی دا د شیشې پلار چکم دی هغه تاسو ته لګیا دی ښکاری ډیفینیټلی تاسو به اپریشیټ کوئ زه نه غواړم چې دا محفل زویم چې دا لکه عروج طرف ته رواني کنه هر سیس چکم دی هغه چې آغاز خوشي او بیا ورسره میټ کم خي او اختتام هم خي نو دا ډېره ښکلې او ښایسته مزه کوي موږ سره دلته کې ډېر نامتو خلک شته دی ډېر ښایسته ښایسته لیکوالان شته دي او په دې کې زمونږ داسې یو ملګری هم شته دې وخت کې موږ سره ناست دی چې په دې نوي ملګرو کې هغوی د هغه یو سندره چې کوم دی هغه کمپوز کړی ده هغه هم په پروګرام کې شاملي لږ غونده کې به زه غواړم چې د هغې سره هم اختر مبارکي وکړم لږې خبرې وکړم اصرار تاسو دلته کې اوسئ زه بیا واپس ته راځم السلام علیکم سر وعلیکم السلام لایک صاحب څنګه حال دی ښه اختر مبارک شه ستاسو دې مبارک شي ډېر ډېر مننه ډېر تشکر سر جی ماشاء الله تاسو څنګه ښکاري ځکه چې تاسو براډکاسټنګ د دنیا یو ډېر لوی غړی او تاسو ته پته ده چې په دې کې څونه مشکلات دي خاص کر نوی ټیلنټ چې راځي په څونه کړاکونو باندې راځي د ای وی ټي خیبر دې کاوش ته به تاسو په کوم نظر باندې ګوري څه به وایي دې حوالې سره نو زه دا خیال کوم چې اول خو خپلو مینهوالو ته کوم چې دا وخت زمونږ دغه آواز اوري او مونږ د ای وی ټي په سکرین باندې ګوري هغه ته به مبارکي وایم او د هغې نه پس داسې دا منتظم شاه صاحب چې یقینا نوی ټیلنټ پیدا کول نوي خلک میدان ته راوستل ډېر ګران کار دی او دا هم د دغه ای وی ټي سیاره ده د هغې په سر باندې چې هغې وکولی شو چې په هر مت کې نوي خلک میدان ته راولي او دا سلسلې دې هم دغه رنګ دوام لري او زه خیال کوم چې زموږ په پښتنه سیمه کې د ټیلنټ کمی نشته او بیا په داسې حالاتو کې چې مونږ د کمو حالاتو تیریږو لګیا یو په دې کې د موسیقي پروګرامونه را جوړول دا ډېر لویه خبره ده او په تیره تیره زه به دا خبره هم وکړم چې زلمو ته موقع ورکول دا ډېر لویه خبره ده او ډېر لوی کار دی ځکه چې هم دا خلک دي نن که ستاسو په دې سکرین باندې راځي سبا له هم دا خلک چې دی دا به لوی هوسټ دي دا به خسین کرانی زما به دا خواهش چې دا سلسله دې هم دغه رنګ جاري وساتلی شي او چې څومره نوی ټیلنټ راځي هغه ته موقع ورکړی شي زه مبارک ویم ټولو مینهوالو ته او زموږ چې کوم ججان صاحبان دي یقینا چې هغه به ښه فیصلې کوي او هغه به کمپلیټلی د میرټ په بنیاد باندې ښه فیصلې وکړي آخره کې یو ځل بیا زه ټولو مینهوالو ته د اختر مبارکي ویم په دې کې چې زمونږ په دغه ځپلې سیمه باندې زمونږ په دغه ځپلې پښتني سیمه باندې دغه ډېر ډېر اخترونه راشي خوشحالي راشي ډېر تشکر تھینک یو ویری مچ جی دې وخت کې موږ سره السلام علیکم سر اخترم ډېر زیات مبارک شه زما لپاره چې ډېر د آنر خبره ده چې زه په ډومبي ځل باندې ټلویزیون ته تللی وم په کال 1988 کې 87 کې چې زما پښتو ډېره ښه نه ده که نه نو چېرته غلط شوی دی ما نو په ډومبي ځل چې زه لاړم نو په ریډیو کې زه هدایت الله همدر صاحب سره زما ملاقات شوی او په ټلویزیون کې په ډومبي ځل باندې زما خالدا دومی صاحب سره ملاقات شوی نو زه ډېر زیات خوشحاله یم جی چې تاسو موږ دومره عزت راکو زموږ پروګرام ته راغی سر د دې حوالې سره به تاسو څه وایي دا نیو ټیلنټ چې د ای وی ټي خیبر دی لپاره دا یو قدم یو ګام پورته کړی دی زه هم چې دا ډېر ښکلې خبره ده او د دغه میډیا یو دا په درې دغه دي ستون دي ایجوکیشن انټرټینمنټ او انفارمیشن ای وی ټي خیبر چې دی په دې هر دغه باندې موضوع باندې هغه لګیا دی کوشش کوي او کامیاب کوشش کوي د دنیا د ګوټ ګوټ نه چې دینو ټیلنټ راغونډي